مقاومتیانو پر طالبانو خو حکمتیار په مقاومتیانو ګزار وکړ. وایي طالبان تر شورویانو خطرناک دي. حکمتیار وایي د ثور اتمې کودتا د لنډغرو وه. د اصلي مجاهدینو نه جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د مقاومت عالی شورا وایي طالبان له شورویانو خطرناک دي. د افغانستان د ژغورنې لپاره د مقاومت په نوم شورا چې زیات شمیر پخواني سیاستوال او جهادي رهبران غړیتوب لري په یوه اعلامیه کې ویلي چې افغانستان د افغانانو لپاره پر زندان بدل شوی دی او د طالبانو نننی حاکمیت د شورویانو تر پروني یرغل ډیر خطرناک دی. دغه شورا چې د ثور اتمې په مناسبت اعلامیه خپره کړې ټینګار کړی پر افغانستان داسې خلک حاکمان دي چې د افغانستان او اسلام له نوم څخه ناوړه استفاده کوي. دغو حاکمانو د افغانانو برخلیک یرغمل کړی دی. د مقاومت په نوم شورا د افغانستان پر خلکو مدني ټولنو او نورو حرکتونو غږ کړی دی چې له طالبانو سره بې پرېکنده مبارزې ته چمتووالی ونیسي او میدان ته راووځي. خو طالبانو بیا یاد کسان د ملت لخوا شړل شوي او د امریکا غلامان ګڼي. د طالبانو په باور چې تش په نوم مقاومتیان د ملت وینې څښلي. بل خوا حکمتیار وایي د ثور اتمه د غیر پښتنو پرچمیانو د دوستم د ملیشو د نظار شورا او وحدت ګوند کودتا وه. د افغانستان د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار د ثور د اتمې په مناسبت په یو پیغام کې ویلي چې د ثور اتمه په حقیقت کې د ثور اومه وه او د جبل السراج ائتلاف چې غیر پښتانه پرچمیان د دوستم ملیشې د نظار شورا او وحدت ګوند پکې شامل و کودتا وه. ښاغلي حکمتیار په خپله ایکس پاڼه کې لیکلي چې د کودتا عبدالرشید دوستم د رهبر په توګه ارګ ته داخل کړه او صبغت الله مجددي د هغه میلمه کړ. ښاغلي حکمتیار زیاته کړه د ثور د اومې کودتا د نور محمد تاریکي په مشرۍ د حفیظ الله امین د وخت ولسمشران په مدیریت او د مسکو په مستقیم امر ترسره شوه او په افغانستان کې د وروستیو خونړیو پیښو لامل شوه. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ کومنټ کې شریک او چینل هم سبسکرایب کړئ.